ترکاري پخ کړې وه ډېره مزېداره خو بس د مالګې په ځای یې پکې چینی اچولې وه خیال مې نه بیا به داسې غلطي نه کېږي په داسې انداز به در سره میلاو شم چې سم به لیونی شي ستی پتی به شي پیمانه ته خو د خپل واده خبره کوم چې ما واده وکړو او په دې خوشحالک مې تا جوړه مټیانې روړي دي څه تا واده وکړو دې کردار دپاره د ګوره ته بلکل فټې نه نو زه د ځان نه څنګه جینۍ جوړه کړم او بیا داسې جینۍ چې ستا هغه سکاچټې نه دی څه نوم یې دی خادمه په هغه باندې عاشقم وي ویم دا ټول هر څه اوس موږ پسې لیکلي شوي دي زموږ دي خو بیا هم دا پکې لا بله په خولې باندې سلوشن ټیپ ولګوه تا کې هم دغه زوړه دته که نه د دې خبره بار د بار خبره دننه سلمې ما نه مه شرمېږه زه خو ستا د خوبونو شهزاده ستا خادم یم ما بیګ دی څه فاروق تا سره څه وعده کړې وه نه تا سره یې څه مینه څرګنده کړې ده بلکل هم نه چېرته په اشاره کې درته ویلي دي چې زه تا سره واده کومه نه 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 ماګل تا خو د ښار خوند واخیستو اوس به کلي مزه نه درکوي که نه بابي کلي ما نه چېرته هېرېږي څه جادو دې کړی دی زړه دې رانه وړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی ما دا چرې مونږ لیدل چې دا رښتینک په وخت کور ته راغلی ما له خو زړه پوخ کو ته مې له ښځه نه کېنو چېرته وې تا ته یم که نه چېرته وې جواب راکړه یارکه تا ته دې پلار څه وایي چېرته به هم که نه ستاسو را باندې څه که اوس دې اوچت کړم او دې ځمکې نه دې را خلاص کړم نو خلک به یې لیونی شوی دی تو ګوره ورته وایي چېرته به هم که نه یارکه تا ته دې پلار ښه معلوم دی سمه خبره ورته وکړه نو زه کور ته چاله په وخت راشم بابا راشه که ته ودېږي وایي زه کور ته چاله په وخت راشم یارکه ته دومره بې حیا شوې چې پلار ته مخامخ داسې خبرې کې بې شرمه بېبې حقیقت ډېر تریخ وي چې سپینه او رښتیا ویم نه زه بې شرم او بې حیا شوم زما د ګل په رنګ ځواني خاورې نه کېږي او تا سره هېڅ غم نشته جینۍ راله کوئ جینۍ د جینۍ په مغزو کې ډس شوی دی چې تا سره واده کوي او که چېرته ستا د لاس جینۍ وي او خامخا په تا ځان غرقول غواړي نو یا بسم الله بابا تا ته پته نه لګي جینکۍ خو ما پسې مري اره جینۍ ما ته خاندي هلکه غلطېږي جینکۍ تا ته خاندي نه تا پورې به خاندي بس پرېږدې بچي ته کښېنه زه دله روټۍ روڼم روټۍ ما خوړلې ده دواړه یې په کوډه او غوږونو وورئ او هم د یو جینۍ سره څه دې ووې تا ډوډۍ یو جینۍ سره خوړلې ده ما جینۍ سره روټۍ خوړلې ده او زه ورسره واده کول غواړم وای خدایه ډوبه شو ته بیا ووایه بیا ووایه څه دې ووې ما چې څه ووې تاسو دواړو واورېده دا زما اخري فیصله ده بیا زما فیصله ویده نوې ژوند مبارک شه سر تھینک یو مس زرمین زه تاسو ډېر ملامت یم چې تاسو ما خپل واده راوړنه غوښتی شوي خو تاسو یقین وکړئ چې دا څه ډېر اچانک وشو نیور مایند سر پلیز کښېنئ اصل مس زرمین هغه ستاسو دا ریاکشنز ډېر عجیبه غوندې پرېږدئ سر هغه زما غلط فهمي وه اوکې اصل زما وایف سره ملاوېدل نه غواړي هغه ډېره ښه او هوښیاره ښځه ده هغوی له خوبه سپیشل ګرځم اصل سر که اجازت وي نو یو تپوس وکړم وایه سر دا لو میریج دی که ارینج دواړه ورته ویلی شي وسې زیات عمل دخل پکې دلاو دی سر تاسو چېرته داسې څه اظهار نه کړی دغه د بېوقوفو خلکو کار دی هسې کله به مونږ کار راځئ ډېر زر انشاءالله ټیک ده زما په غیر موجودګۍ کې چې په افیس کې څومره کار شوی دی د هغې سمري تیاره کړه ډېره غوړه مرغۍ ده هله شابه پیسې راوباس کمې پیسې پرون چې د خادم نه اخیستې دي زما پکې پوره حصه ده ښه ما خو وی که دا ټولې زما دي هسې ستا دي نیمې ستا او نیمې زما یو خو دومره کمکل بې وقوف دی چې د محبت اظهار دپاره
دومره خاص مثالونه ورکوي چې بنده له الټی ورولي. د کمې غوا نه چې پای او غوړي خوري نو لتې خو به زغمې. زانو تم صحیح وې. توتی هغه وګوره هغه لی راغی. یا الله خیر. اوس خو ته پټېدی هم نه شمه. مړه دې دې نشي پېژندی. دا دومره بېوقوف دی چې د دنیا ټول بېوقوفان تیزار شه. خدای دې پکې خیر واچي. پخیر خادم خانه پخیر جوړ تکړه خوشحاله. کېنه. دا څوک دی؟ دا زما مطلب دی صاحب جان دی زما ملګری. یاره دې ما چېرته لیدلی دی. دنیا ګول ده کېدی شي. ته پرېږده مړه دا خبرې. څنګه شوې؟ لاړې اوس باچا شوې. رښتیا هغه خور خو دې کور کې هلته نه ویلې که نه؟ نه مړه دومره جرأت دې خدای چاله نه ورکوي. خو دا څوک دی؟ دا خپل سړی دی مړه د ده نه مه یېرېږه. زه بیا ټیک ته خو کور کې مې جګړه وکړه او پلار د کوره راوویستم. ولې ستا ګناه؟ مړه وایي چې ناوخته راځي د مازغې راله خراب کړ چې دغه مه کوه هغه مه کوه خو زمان پې پروا نشته. ما ته خپله مینه صاحبه میلاو شوه بېغمه به ورسره واده وکړم. مړه دې واده ماده سره به بیا ګورو خو دا خو نه شوه چې ته د کور نه وشړلې. ورې کوه کوره هسې رو کوه دا خرچې به د کوم ځای نه راوړې. صاحبي ما سره حقیقي مینه ده. ما نه خرچې مرچې نه غواړي. سترګې به دې رڼا شي. نننی جنکۍ دې سړي جیب ته ګوري. شپې په جومات کې کړې ده او د بانګونو مال د جومات نه وتی دی. یو کس دوه لیدلی هم دی. نیا بیبي مولانا صاحب هم وي چې د جومات نه یې ولفونه پټ کړي دي. یا بچیا شکم پې نشته. ها آخر لاړو چېرته معقول کره خو به نه تلي ها. دا پکې دا بله او کیدای شي هلته تلي صفا شان دی. زه خو وایم چېرته ښځه به وکړې چې په ځای شي. بیبي که ستا خوښې نه زه به مې مور سره خبرې وکړم که نه. څه ولې زه به ورستا خور کوم څه ته ډېرې چې ته مې کړې. زه خو به خادم له داسې ښځه کوم چې ته بیا خدمتګار ښکارې. زه خو یم ګران بابا د خادمې اصلا ستا خبره نه مني. بس د جیداد نه آکا ایده به ټیک شي. نه نه بچې نه خادم په ما ډېر ګران دی. زه په تا دومره ګران یم ته ما سره دومره مینه کې. بلکل څنګه چې سپی د پړپوس او چمړو نه زړه نشي صبرولی دغه شان زه تا نه زړه نشم صبرولی. شوده زه تا سره د تا نه زیاته مینه کوم. ښه ما سره یو واده وکړه. څه؟ چې ته به ما سره واده کې. رکشه مړه اول د کور حالات خو سم که نه. که چېرې کور کې حالات ټیک نه شو نو موږ به کوټ میرج کوو. د هغې دپاره ډېرې پیسې پکار دي او ته خو ما ته کنګال ښکاري. ستا مینه ما سره ده که دولت سره؟ دولت سره. څه تا څه ووې؟ پوره خبره خو واوره که نه. ویم دولت سره نه تا سره. او که نه زه دې مه حیران کم. ما وی که در پسې مې هسې خپل ښایست او ځواني خاورې یې که. خادمه دا دې ډېر بد وکړه چې د کور راغی. مینه کول ډېر ګران کار دی. دا دومره خرچې به د کومې پوره کړې؟ د څه خرچې؟ د واده خرچې. ولې په واده خرچې نه کېږي څه؟ ستا مطلب څه دی؟ زما مطلب دا دی چې د رقم بندوبست وکړه هر ځای نه چې وي او په هره طریقه وي. ښه څه سوچ کومه.
هلو السلام علیکم بیبي څنګه یې څه کله نغدې مړي ښځه ټیک شوه موږ درځو خیر خو دی خیر چېرته دی بېګا مې چا د مور د کوره غلا کړې ده ډاکټر پې راغلی اوس دا خو به هلته کې پته لګي وای خدایا د پلار کور مې روان شو راځه چې ورشو ښه ټیک ده ټیک ده ته ځان تیار کړه زه تیاره یم ضرور نکریزو له خو نه ځمه وایه که نه چې څومره پیسې دې راپټې کړي دي څه کم 1 لاک و د شیر بچیا وایم چې رښتون راشه کې ښه ته داسې وکړه دا پیسې راکړه چې سنبال یې کړم فلحال ما سره ښه دي خو دا کس ما چېرته لیدلی دی په ده مې دا سترګې ډېره خوږېږي زما هم دا خیال دی مړه لویه دنیا ده چېرته مې لیدلی مړه یاره تا سره زما یو د پردې خبره ده نو کوه که نه دا خپل سړی دی مړه تا ته ما مخکې ویلي نو ته غم مه کوه ته خبره کوه که د پردې څه خبرې نو زه به اخوا لاړ شم خیر دی نه مړه کښېنه کښېنه ته خبره کوه هسې ما وی چې سیمې زما باره کې تا ته څه وي چې ته لاړې نو ما ته په ژړا شوه وایي چې د خادم نه بغیر زما ژوند ډېر ګران دی نه یاره نورې څه وي بس تا صفتونه یې کول د خدای بنده د خپل سپین هم ورته ګرانې په ایمان زما د ښایست نه دومره متاثره ده متاثره ده زه خو یم چې ته لیونی در پسې نه شي